نخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم اگه تو اشاره کړی ده چې خلق به د امارت او د مشرتیا حرس کوي. الحرص على الإمارة إمارة مشرتيات ويرا چيزا مشر شوي زو وزير علا شوي زو وزير اعظم شوي زو صدر شوي زو باچا شوي زر دي علاقه حاكم شوي ده هرس بجدير زياد شي. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیث کوي پا صحيح بخاري کی ده حدیث ته امام بخاري روڑه ده ابو هريره رضي الله عنه روایت ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی چې انکم ستحرسون علی الاماره تاسو به د دې امارت ډېر حرس کوی او دا زور به مې چې یاره موږ مخکې شوې او موږ مشران شوې و یاد ساتی وستکون حسره وندامه یوم القیامه دا مشرتیا دا گوره پا آخرت کی بیا حسرت و ندامت جوڑی گی فنعم المرضعت و بئست الفاطمہ ناشنا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دلت گوره پا ستری قبان دی کوشش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی چی من پوشو پا دی خبره دلتو چی فنعم المرضع و بئست الفاطمہ دا دی مشرتیات دا مثال لو دا حال دی لکه مور چې ماشوم له پی ورکوي تی وله ورکوي نو کله چې دې ماشوم له پی ورکوي دی ډېر سخت خوشحالی خو مشکل کله جوړیږي کله چې دې تینه پرې کوي بیا ګرانی ماشوم ته کنی ګرانی ګرانی وت دغه شان دا مشرتیا د دې څه مطلب دی یعنی صحیح ده چې ته خو مزی چرچی کیل یہ مشری پا علاقہ باندی پا ملک باندی ہر قسم مشرتی اجتا سرہ دے پا مزو کی مال دے و شہرت دے و دب دب دے و روب دے کچی کل مرشوی دا مشرتی دن لارن آگا بیڑی سخ وقت دے دیکھ چی بیابا دن دا ہر ستا پوس کی نو دیسی مثالی دے لکا ماشوم چی پیس کی او بید آگا وقت دیر خوش حالی دا ماشوم دیر مزول ورکی کچی کل مور دی تین پریکی بیابا دیر سخت دے درشان دا کم سڑے چی دا مشرتیا حرس کئی نو دل دا سوچ پکار دے چی سیدہ اس خود دیر مزکی و خوشحال ہے خوچی کل مر شوی او دا مشرتیا دا نلالا واللہ تا مقامک شوی نو بیڑی رگرانا خبر دا او ذکر امام ابن حجر رحم اللہ وی دا حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی حالات پکی بین کری دی چی اغلا دا غب وقت کی نو نید دا غب کنبوت دلالت کئی فوقع كما أخبر إمام ابن حجر وإذا بفتح الباري كوي ويسنك تي پیغمبر ويري ديسي شويري إمام ابن حجر بخبل وقت كوي ويسنك تي ويري ديسي شويري بالكل مدقشان شويري بل كي دي باچائي دي تخت پار سمر جنگون شويري سمر جنگون شويري جي ماتا ملوش و ماتا ملوش دا دير و ملکون امن و امان دي خبرو دلاس خراب شويري یو چگه وی ما مشرکی بل چگه وی ما مشرکی زب دغو کم زب دغو کم زب دیسو کم زب دغو کم ده ده قیامت اغا علامات تی اغا نخه ده ده حدیث که او تا اشاره شویده حالانکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیرو خبرو پا دیرو حدیثونو که ده خبری تا اشاره کرده چی مشرتیا پا غاڑا غسته دیر خطرناک کرده لیکن حدیث کی در عزید ابو امام رضی اللہ عنہ روایت تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما من رجل یلی امر عشرت فما فوق ذالک اندی تک وکی دی کم سڑے چی دل لسو کسانو مشر شو دل لسو اگو پرید چی پا علاقاو پا ملکاو غٹو حدو تمیلو شنانا پا لسو کسانو بانی سڑے مشر شو یاد دین برا دا قیامت پا روز بدا اللہ مخی تراوستی شی و پا زنزیرانو کی با تڑلے شوی و زنزیرانو که نو که خکاری کڑی مشرتیا حقی ادا کڑی دا زنزیرونو با تی کولاو شی او که حقی نی ادا کڑی نو بی ازده دا پار تبایی دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا که حدیث کسوی وی مشرتیا چی دا مشرتیا اولوها ملاما و اوسطوها نداما و آخروها خزیون یوم القیامة اولنی برخی ملامت تی خلق با دی ملامت تکی یو بیو سوی بل بل سوی
منځ دا دی چې ته به بیا پخپله پښیمانه چې یاره دا ولې او آخرت کې بیا شرم دی چې هغه لوی شرم دی. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دین ځان لرې ساتي. یو حدیث کې راځي امام طبراني راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لئن شئتم انباتکم عن الاماره، که تاسو وغواړئ زه به تاسو ته د امارت خبر وکړم مشرتیا. هغه وایي یا رسول الله څه خبره ده؟ موږ ته یې وکړه. وایي اولها ملامه وثانيها ندامه وثالثها عذاب يوم القيامه. فاولك ملامت يا ذا بدهم مرحله ندامتون دي او باخرت كي بي عذابون دي. ها ويسره دي بچته طول برد عذابون دي. فسي مسلم كده حديث دي. ابو ذر غفاري رضي الله عنه روايت وامام پیغمبر صلى الله عليه وسلم توي ابو ذر وتوي غره یا رسول الله ما مشرکی نه په سزي باندې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس صحابه کرام مشران کړو په یوه علاقه په بله، ما موی په سزي کې مشرک. وی فضرب بيده على منكبي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما په دې اوږې دي چې لاس کېښو. ما ته وی یا ابا ذر انك ضعيف، ته کمزورې. وانها امانه، او دا خو لوی امانت دی مشرتیا. زما مورې خبرې ګورې سم چې ابو ذر غفاري یعنی کمزور دی نو موږ به څه د مشرتیا دپاره بچی وو. وانها یوم القیامت خزی و ندامه، او په آخرت کې بیا شرم دی. ها الا من اخذها بحقها وادى الذي عليه فيها، خو د دې شرم نه د دې ندامتونو نه د دې حسرتونو نه د دې ملامتیا نه هغه سړی بچ دی چې مشر شوی او د مشرتیا حق یې ادا کړی، د کشرانو حق یې ادا کړی، تپوس یې کړی د هرې مسلې څنګه چې الله او د الله رسول ویلي دغه شانې کړي، دا سړی بیا بچ دی. نو ګورې د دې سړي دپاره بیا فضیلت هم ډېر راغلی دی. کم سړی چې مشر شي، کم سړی چې مشر شو او د مشرتیا حق یې ادا کړو، نو هغه حدیث کې راځي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ اووه کسان به د عرش په سوري کې ولاړي. یہ بھی کسی ذکر کرے امام عادل، عدل کون کے باچا چکل باچا عدل کون کے ہو او دا باچائی حق ادا کو او دا مشرطی حق ادا کو اللہ ولا دا عرش پو سوری کی زیم ورکو. یہ حدیث کی دام رازی چی دیس قسم خلق با دا قیامت پو رز دا نور پو منبرونو باندی لپاس ناشی. خو مسلمان حرس دا دی نکی، یعنی سلف صالحین نو ډیر واقعات دیسی نقل لی چا گوی با پتی دود دی مشر تیانا خسن با مشر شو نبیا با اگا والی اگا خلیفہ اگوی براو گوختو تیو تا با پلانی علاقہ بندی مشر یہ لازم حکم دے بس نبیا با مشر شو نور با گوی دین یریدو سخ بے یریدو چی دا گٹ دیزی مواری دی بلکہ بازو تا بکی سزاگانی ملو شوی دی پتی چی تا مشر شو اگوی نزن مشر کیا گیا. او ځکه حدیث کې دا راځي چې څوک یې غواړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ هغه له دا مشرتیا نه ورکوو، چې څوک یې دا ول نه هیرس کوي موږ ورنه ورکوو. او دا کمی چې نه غواړي دا دې سړي کې کمال وي، او دا کمی چې دا ول نه لالچ کوي او هیرس کوي د کیسې چلي. او دا نن سبا دې حالاتو ته وګوره، درز درز جوړي، ما مشر کوي ما مشر کوي ما مشر کوي ما مشر کوي، دا د قیامت هغه علامت دي. حالانکه دا اوس معمولي خبره خو نه ده. څه شی چې زه مشر شم، یعنی زه په ښکلي موټر کې ګرځم او ګاډی به یو، کور به یو، بنګلې به یو، نوم به یو، شهرت به یو، دبدبه به یو، بیا مړ شم قصه به ختم شي. د یوې یوې خبرې به درسره الله حساب کوي، د یوې یوې خبرې به درنه الله تپوس کوي، د مال، د کشرانو، د حقوقو، د شریعت، د دې هر څه به درنه الله تپوس کوي. نو ځکه د مشرتیا حرس دا نه دی پکار، دا یو نښه شو.